أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين حصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. سورة نساء دیمہ حصہ کی احکام بین الرائی والرعیت بیانول داغین وہ احکام مخ کی بیان کا دیدن اتم حکم چه قانون با قرآن او سنت چلوئی قتالو شا یو ملک فتح شا مسلمانانو ملک دین پائی کے با قانون دا قرآن او دا سنتی اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ منگارا لگلیتا تا کتاب دا پارا دخکارا کولو دا حق بالحق لإظهار الحق یا بالحق پر اشتیا کتاب حق دے اللہ را لگلے دے لِتَحْكُمَا بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ دیده پارا چه فیصلو کی پمیند خلقو کی پاگا باند چه خودنا کردے تا اللہ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ حَسِيمًا او مکے گا طرفا دا خیانت کرنا جگر مار وَاسْتَغْفِرِ اللَّهَ بخنا غوارد اللہ نا ان اللہ کان غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربانا ولا تجادل عن الذین یختانون انفسهم وستد اللہ قانون جاری کے سخلق بئی خیانتگر چاہی بتاغی تنپری دی ولا تجادل عن الذین جگڑ مکوال طرف دا کسانونا چاہی خیانت کے غردولی اخبر زانونا ان اللہ لا يحب من کان خوان اثیما یقینا اللہ مینا نکئی داغ چا سرا چغوی خیانت گرگنانگار یستخفون من الناس زان پٹائی دا خلقنا شرمیگی دا خلقنا نو دا خلق و مخ کے ځان یو شان کئی حقیقت کے بل شان دے نو دا خلق و نا شرمیگی و دا اللہ نا شرمیگی یستخفونا من الناس شرمیگی دا خلقنا ځان پٹائی دا خلقنا ولا یستخفون من اللہ نا شرمیگی دا اللہ نا یا ځان نشی پٹول دا اللہ نا ولی وَهُوَ مَعَهُمْ او دا اللہ دائی سردے اِذْ يُبَيِّتُونَ کلچ دائش پتی رئی ما لا يرضى من القول پاو سباندی چه خوخنوی اللہ تدوینانا یعنی دائی دا اللہ نا نشرمیگی چه طول اشپا پا بیہودا و فضولو باندی اڑمی دا اللہ نی خوخواغ خبری کئی نو دائی دا اللہ نا نشرمیگی اللہ خوی نی وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا او دے اللہ پاغ عمل چدائی کئی حاتا کون کے اند دائی عمل اللہ تمالون دے ہا انتم ہا اولائی جادلتم عنو فی الحیات الدنیا خبردار تاسو دغا کسانی ایو چه جگڑا کوئی تاسو طرف زین بجوند دنیا کے وَمَنْ يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ نُسُوک بجگڑو کی دا اللہ سراد دید طرفنا پرد قیامت امن یکونو علیہم وکیلا
او سوک بشی بدای باندې ذمہ دار. څه مطلب دنیا کې خود طرفه دلائل وای نه جیو دا سے کب شپی دے ویل جی دادا سے او دا قیامت پر از بدای دی طرف نه سوک جواب کئی بیا خو جواب نشی کولے. ومن یعمل سوءا او یظلم نفسا چاچه عملو کنا کارا یا زیادیو کپزان ثم یستغفر اللہ بیا بخنا غواری دا اللہ نا یجد اللہ غفور الرحیم او بہمی اللہ لرا بخون کے مہربانا. سمطلب یو تن زیادیو که عمل ناکارو که خو بیا دا اللہ نا معافی غواری چه اللہ مانا غلطی شوی دا اللہ ما جرم کرده اللہ ما گناہ کرده نو اللہ بخون کے دے او مہربان دے گناہ بہتا معاف کی او مہربانائی با پنوریو کی. ومن یکسب اثمن فإنما یکسبو علی نفسه چاچو کا گناہ لرا نو بے شکا سزا گناہ پسان باندی دا جرمیو کا گناہیو کا غلط کاریو کا نو پسان باندی سزا دا یعنی اللہ بدل سزا ورکی. وکان اللہ علیما حکیما او دے اللہ پویا و حکمت والا. ومن یکسب خطیعتا و اسمان چاچوگا گناہ لرا خطیعتان چاوگا خطیع یعنی گناہوگا پا ایرہ باندے خیال نو او اسمان یا گناہوگا قصدن خطیہ و گناہ توی سر خطاشی خیال نہیں او گناہ تیوشی اسم آغا گناہ چه قصدنیو کی. ومن یکسب خطیعتاً چاچوک گناہ لرا پہیرا او اسمان یا گناہو که قصدن سم یرمی بی بریان بیا نسبت کئی زی پاک دامن تا نو یو جرمی داو که چه غلط کاریو که گناہو که بیا دویم جرم دا چه اغا پا بل راڑی چه دا دکڑے دے فقد احتمالا بہتانا و اسم مبینا نو تاکی سرا بار کده بہتانن درو جوڑول و اسم مبینا و گناہ خیارا بہتان پا بل باند بدنام لگول نو دکا یو کارد داو که چه بل بدنام که نو بہتان او دویم اسم مبینا گناہ پا خبلا کده راڑی پا بل فقد احتمالا بہتانا و اسم مبینا نو تاک سرا بار گل بہتان او گناہ خیارا. ولولا فضل اللہ علیکا ورحمته او گنوے فضل دا اللہ پتا باندے و رحمت دا اللہ لحمت طائفت منهم نو قس کروی او ڈلی دینا ایو ذلو کا چه خطا کی تالرا وما یذلون الا انفسهم او دین خطا کئی مگر زاننا وما ذرونک من شیع او ضرر نشی رسول دیتا تایس شیع تا تایس نقصان نشی رسول دی زان غر گئی چتا سر چیڑی. وانزل اللہ علیک الكتاب والحکمہ اور را لے گل دے اللہ تاباندی کتاب و عقل مندی حکمت عقل مندی او پوا. وعلمکا ما لم تکن تعلم او خودلتا تاغا چتن پوئی دی پاغی باندی اغا احکام در تو خودل. وکانا فضل اللہ علیک عظیما او دے فضل اللہ پتا باندی لوئے. لا خیر فی کثیر من نجواہم نشتر خیر پڑیرو کے جرگو دائیو الا من امر بصدقت مگر داغا چا جرگا کی خیر دے چاگا حکم کا صدقی او معروفین یا پا حق ویلو باندے او اصلاح بین الناس یا دے اصلاح پا من خلقو کی جرگا دے لکئی چا خلقو مینس کے روحیو کو اصلاحو کو دا پختانو جرگا دا فسادی الا من شاء اللہ سلگی چاگا دا اصلاحی یعنی یا با دا فسادی یا با دا لمسولوی بل و لمسی. ومن یفعل ذالک ابتغاء مرضات اللہ
چا چې وکړه کار د پاره د لټولو د رضامندیا د الله جرګه راوخته دې د پاره چې غریبانان دي عجزان دي دغه سره احسان کو صدقه یا دل جرګه راوخته چې د خیر خبره وکړو یا دل جرګه راوخته چې د خلکو مینس کې به اصلاح کوو او دا د الله رضا راوخته ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتي اجرا عظيما نو زر دې چې وربک مونږ د لا اجر لوی ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى چا چې خلاف وکړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس داغینا چې سرګن شول د سنت طریقہ ويتبع غیر سبیل المؤمنین او روان شه بیدا الله د مؤمنان چې د ایمان پر نه باندې اغسته دا حکم په مشتقی کوي مبدا علت دی نوله ما تولا وا بڑل دلرا کم طرف سیدی اوړې ده ونسله جهنم او دن بګودل جهنم تا وسات مسیرا او بځای رات نو دا جهنم ګورې زه نن کراچۍ ته روان یم سبا یو کانفرنس دی هغې له نو سبا بله ورځ به سهار سبق زما ني او بیا بله ورځ انشاءالله په یکم به زه سهار وختي ځان را رسوم نو په یکم تاریخ به بیا زمونږه ماهانه درس د ماښام د مونځ نه پسې زه په یکم انشاءالله بیا ځان را رسوم د درس لپاره نو په یکم تاریخ به د ماښام د مونځ نه بعد زمونږ ماهانه درسي دا مینځ کې دا دوه ورځې سبق بني دعا وکړئ چې الله زموږ سبق خیر وکړي